خپل صوبای دد وطن دا د سرایکی حق دی دا د پنجابی حق دی چې خپل صوبه ول صوبای په کې خپل زبی په کې خپل نومي پر صوبه باندې د اختیاري او په هغه دولتونو کې په خپل وطن کې دی په کار د دولتونو د بچی د پاره موږ پنجاب آباد غواړو هیڅ باندې کې نو وسلو نه مداخلت کې کو نه د څه غواړو موږ سندای آباد غواړو مر سرایکای دغه وطن آباد غواړو مر بلوچ دغه وطن آباد غواړو بلوچ آباد غواړو د دوی په وطنونو کې مداخلت نه کول غواړو مګر موږ پښتون هم د حق لرو په دې ملک کې چې فرنګیز مر وطن تقسیم کړی نه دا وطن په کار دی چې په یوه صوبه کې فیډریټینګ یونټ کې افغانیه پښتونخوا یا پښتونستان یې نومي او د دې دولتونو نعمتونه چې دي دا د دې صوبې یا د دې قومي وعدت د خلکو دپاره وي زموږ په صوبه کې که هر څوک هندوی اوسي که عیسایي اوسي که سیک اوسي که د بلې ژبې والا اوسي که د بل نسل والا اوسي دا له موږ سره برابر حق لري موږ دا غواړو چې د پاکستان په آئین کې پښتو بلوچي سندي سرایکي پنجابي ژبې دا به قومي ژبې په کار کې ومنل شي موږ دغه غواړو موږ دغه غواړو چې پاکستان کې د سینټ اختیارات د قومي اسمبلۍ برابر موږ دا غواړو چې پښتون بلوچ سندی سرایکی پنجابي قومونه چې دي دا په حق کې سره برابر وي موږ دا غواړو چې د ملک خارجه او داخله پالیسي کې زموږ د کام د پښتانه شرکت مشاورت مرزي کې شامل وي موږ دا غواړو چې زموږ په وطن کې ښې کارخانې ښه زمینداري ښه یونیورسټیانې ښه ادارې ښه موټروي ښه ډیمونه وي ښه اسپتالونه وي ښه پارکونه وي زموږ په وطن کې نن یې راواخه د امریکا او دا یورپ دا له موږ زه کم څه کم 200 کاله زیات تر موږ مخته دي تر موږ په دولت کې زیات نه دي تر موږ په غیرت کې زیات نه دي مګر زموږ وجه غلامي نه نن یې تاسو وینئ چې د پنجاب کارخانې دا د پنجاب زمینداری او زراعت دا د پنجاب موټروي دا د دوی تعلیمي ادارې دا د دوی اسپتالونه دا حق هم بلوچ لري دا حق هم پښتون لري چې په خپل وطن کې دارنګه موټروي کارخانې زمینداری ادارې نن ولې معنا وزیرستان ته نن ولې مثال زه به دایم ملکان ته نن ولې مثال زه به دا ووایم چې زموږ بورې ته یا پشین ته ولې د دې ځای خلک تعلیمان نه راځي هلته سبق نه وایي د ده ته ښې تعلیمي ادارې سم د غونې خوله کې ساتې به راروانې تاسو ولې راغلي یاست دلته نه چې تاسو په خپل کلي کې په پاټا کې ښه تعلیمي ادارې ولایې په جنوبي پښتونخوا کې ښه تعلیمي ادارې ولایې ولې به راتلاست له کوره لرې یې خرڅونه یې مسافرۍ خو نشته دا هغه په کار دی چې موږ تاسو په نظر کې وساتو دا د تراګرۍ خبره چې ده پښتون چې دی دا د تراګرۍ د دهشتګردۍ خلاف د مځکې پر سر چې یو تراګر وي موږ یې مخالف یو دا که مسلمان دی که غیر مسلمان دا تراګر دا تراګر که پښتون دی که غیر پښتون دی له هر ژبې سره تعلق لري له هر مذهب سره تعلق لري له هر نسل سره تعلق لري له هر ملک سره تعلق لري موږ د هغه مخالف یو د دې شرګردان لہذا بدقسمتی دا غدا موږ پیتا ویا زر انسانانو د دهشتګردۍ خلاف قربانی ورکې شهیدان شو په لکونو آی ډی پی شو زموږ کورونه ونړېدل په پاټا کې بمبار یې کړل نن لا هم په ګرد ملک کې وار پښتانه ته د دهشتګرد په نظر کتل کېږي دا رویه به دوی لکوي دا رویه زموږ دپاره ناقابله قبول ده دا زموږ په خپل کام دا غلیظه نوم د دهشتګرد دغه زموږ نسي پیرزو
بلکې موږ در سره ظلم سوی دی دشرګردان کړی دی دشرګردی ته نن په دې ملک کې هر پښتانه ته د غیر ملکی په نظر کتل کیږي ولې موږ وطن څه دی د دې فیډریشن د دې ملک برخه دی دلته چې هر قوم کوم حقداري لري په سر کې بې پښتون لري دا زموږ حق دی د شناختي کار خبره راشوې دا غیر ممکن دی ته به سفر نسی کولی ته به روزګار نسی کولی ته به زندګي نسی تېرولی ته به څه په پراخې سینه نسی ګرځېدلی افسوس دغه دی سه ښاغلي پښتانه په دې نورو سبو کې د غلو رنګه ګرځي غریبان اوس به پولیس نیسي اوس به جیل لګیاي اوس به تاڼې لګیاي اوس به پلانه بیا څه ګناه یې کړې ده زموږ دولتونه زموږ اوبه موږ د هېچا قرضداره نه یو دا نور خلک زموږ قرضداره دي پښتانه اوبه دا دریابونه دا سیندونه د کربونو کربونو روپیونه مفت یې له موږ زبړي موږ پر دوی باندې لرګی نه دی راخیست موږ تیل او ګیس وړي موږ پر دوی باندې لرګی نه دی راخیستلی زموږ خزانې معدنیات وړي موږ پر دوی لرګی نه دی راخیستلی او موږ د روزګار دپاره راځو د تعلیم دپاره راځو د مزدورۍ دپاره راځو د ډرایوریو د کلنډرۍ دپاره راځو د مستریتوبه د روزانې دپاره راځو د رېړۍ د چلولو د تله باندې د روزګار دپاره راځو په موږ پسې هر وخت لرګي راخیستلی دغه باندې په کار ځان پوه و هیچ چا ته به هم مدرخوانه رویه نه خپلوو و هیچ چا ته هم زموږ فرهنګي ته نه ده کړګي کمه نه ده کړګي په دې ملک کې هم چې هر څوک ظالم وو هغه ته به کمه نه کوو دا داسې نه دی چې هسې موږ رایو خبرې کوو یایو دغه کوو دا کوو نه به له بله چا سره ظلم کوو نه به د بل چا ظلم د بل قوم ظلم د بل چا ظلم په خپل قوم باندې برداشت وکړو تر دې لویه ګناه نشته چې موږ په خپل کام باندې دا لوږه او ظلم جبر غلامي موږ پر دې باندې ځان واچو تر دې لویه ګناه نشته دا کام پر موږ باندې حق لري نو ورونو تاسو زه دا خواست کوم سبقونه وویاستئ ډېر شی وویاستئ مزدورۍ وکئ خواري وکئ په محنت مشر مراستئ رېړۍ وچلواستئ روزانه وکاستئ محنت باندې په کار چې څوک نه وشرمیږي مګر له سبقه سره له روزګاره سره له تجارته سره له مزدورۍ سره یو کار چې دی دا ډېر ضروري دی چې پښتانه یې ډېر کم کوي سیاست ډېر ضروري دی سیاست به هر وخت و هر ورځ به کو شپه ورځ به کو د ظلم د پاره نه د چا د وطن د نیولو د پاره نه څوک د غلام کولو د پاره نه د رشوت د پاره نه د غلا د پاره نه سیاست سیاست د ایمانداری د پاره د خدمت د پاره او د خپل کام د وعدت د ازادۍ د پاره او د خپل کام د تعلیم او د علاج د کارخانه او د کروندې د زراعت او ورسره د خپل کام د اختیار د پاره سیاست نن پر هر پښتانه په کار دی وي د امریکا په مسخرو باندې مخه نه در تللی سیاست یې کړی نه دا چینایان دا روسیان دا جاپانیان دا انډین دا پنجاب دا ټول ملتونه چې دي دا په مسخرو باندې نه دي سوي دا هر یو سیاست کړی دی بیا د خپل ملکونه جوړ کړی نه بس پښتانه لسه ورسي وي سیاست معنا درواغ سیاست معنا درواغ نه سیاست معنا رښتیا د درواغ په سیاست په کار کې مون نه لته ویایو د رشوت په سیاست باندې په کار کې مون نه لته ویایو د مظلوم سره ظلم کول پر دې سیاست په کار کې مون نه لته ویایو نو ورونو همت وکوم خپل کام بنه ورو ستا هغه کان دې سننم د ده بچیان سرتوري په لڅ پښو وګرځي په دې دولتونو نعمتونو کې ستا هغه مندې خوندې دي چې نن هم غریبه چې دوی په کم ژوند حالاتو کې دي ژوند تېروي
ستاغ نکگان ستاغ پلرونا ستا لاسونه تناکی دل مهنت زن اور دی غریب خپل بچان پسم وړی نسی ساتلای تا له پور اخی تار تاس سرګودی نشتی دراستی تا له پور کی د خپل نور بچانو شمه ساتي تا د پنجاب نشتی دراستی تا د باودین زکریا نشتی دراستی تا د پېښور نشتی دراستی تا د تا د کوټی نشتی دراستی نو مهنت وکي په اخلاص یې وکړئ شپه ورځ یې وکړئ اور هغه مهنت د ځان دپاره نه د خپل ملت دپاره یې وکړستئ نو ما ستاسو ډېر وخت واخیستئ مګر آخري خبره دا کوم د دې ملک واکداران به په دې ځان پوه کوي په دې به ځان پوه کوي د دې ملک واکداران دا پاکستان تراغو نس سمیه دلائی چه پشتون بلو سندائی سرائی کئی و پنجابائی سر برابر نی او مرسی دا سکندری اعظم غلامی نمانالا من دا دوی غم والا کبرا اومی مر لیوی زیب زی نفرت نکو لیوی زیب نفرت نکو مگر لخپل زیب سر بدا سی منه کهو چل قدرت مور ده پشتو زیب ده خدمت ده پاره پیدا کردی پر مور بانه ده خدمت فرض ده سی مور بکو ده زلره و لازمه نه او پا ده ملکی با ده پانمنت بالا دستی سپرمیسی بی پا ده ملکی با ده آین و ده قانون و حکمرانی په دې ملک به الیکشن کې یو څوک هم مداخلت نه کوي نه به په سیاست کې کوي نه به اسټبلشمنټ کوي نه به بیوروکریسي کوي نه به بل څوک کوي نه به بل څوک کوي ولس پوهېږي سیاست یې پوهېږي ولس پوهېږي انتخاب یې پوهېږي ولس پوهېږي مټ چلول پوهېږي دا ضروري او لازمي دی نو ستاسو ډېر د دې طالبانو کوشش وکړئ تین تنظیم زده کړئ دا لا وریان ته بیا نه د پنجاب نشتی ولا سره دا وار وراس اسی د دوی سره ځین خشن اسی د ترتیب په پوکاستی په کاري پوکاستی په دې دوه جذبه لري یمات کوي کوال بتال نه په نه سره زوري او د دې کم پښتانه وو سی ډیر افرین مرش پر هر خبر وو سی د سندان په وطن کې وو سو دا غوي د ریواج دا غوي د زبی بمجھے احترام کو مجھ سے دا پنجاب کی اوسو مجھ دا بلوچ پا وطن کی اوسو مجھ دا سرائکیان پا وطن کی اوسو مجھ دا کشمیریان پا وطن کی اوسو مجھ سے پنور دنیا کی اوسو پشتون دا ډیر شو خوی بری سمانا دا غا قوم دا زبی دا کلچر و دا تاریخ تزیک نکی و دا نکی مگر دونی بنوم لونتوب نکوز خپل پرگیر دیر مربانی کن بہت بہت شکریہ آپ کی قیمتی آراء اور مشورے انشاءاللہ ہمارے لیے مشعل راہ ثابت ہوں گے عزیزانی گرامی آپ حضرات اور کھانے کے درمیان زیادہ حائل نہیں ہوں گا اس سے پہلے میں یونیورسٹی آف لاہور سے آئے ہوئے معزز پروفیسر کیسر صاحب کا شکریہ ادا کروں گا اور یہاں تشریف لائے اور اس محفل کو رونق بخشی چی بیا نتو رپورت شی نصر پوین اور رنگ شی چی بیا